دې وخت کې باجوړ سپورتس کمپلیکس کې موجود یم. دلته چې کومه ثقافتي میله لګېدلې ده، ډېر خلک راغلي، ډېر امن او امان دی، هر طرف ته خوشحالین دي. دې وخت کې زموږ سره یو ملګری موجود دی، زه ته پوښتنه کوم چې داسې ویل غواړي. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو نوم؟ زما نوم امجد رشاد دی. او د کوم ځای نه راغلي یاست؟ زه د برنګ نه راغلی یم. جی دا راته وایي چې دې میلې برک داسې ویل غواړي، کومه ثقافتي میله چې لګېدلې. اول ستاسو د چینل ډیره شکریا ادا کوو د باجوړ ګلونو چې دوی رااله او دیلې کوریج ورکو. تاسو چې څنګه ګورئ ثقافتي میله کې د دنیا مخلوق راغلی د باجوړ، چې کم تیر کرایسیز او کم حالات چې تیر شوي دي، نو داغه خلک داغه د پاره د خوشحالي یو داسې مقام راولې دي. د دې ځګي انتظامیه مونږ داغه هم ډیر مشکور یو. تاسو یې نه په زرګاو په لکاو خلک دلته د سار نه تر د ماخامه پورې راځي، نو ډیره د خوشحالي خبره ده. په باجوړ کې دا فرست ټایم دی زه ما چې په د پاکستان د ازادۍ نه پس دلته دا پیل ازل دی چې دلته یو داسې میله ولګې ده چې په هغې کې ټول ماشومان، بوډاګان او ټول خلک په دې کې انوال دي او ډېر د خوشحالۍ مقام دی. امجد صاحب، دا راته وایي چې باجوړ کم لوکل خلک دی، هغوی ته څه میسج ورکوي؟ زه هغوی ته دا میسج ورکوم، بلکې باجوړ ته نه، ټولې دنیا ته دا میسج ورکوم چې باجوړ پر امن علاقه ده. تاسو راشئ دلته، تاسو دا مو بولتا ثبوت دی چې د لک مطلب تاسو یې نه په زرګاو په لکاو خلک راغلي، دلته امن دی. او مونږ ډېره شکریا ده کوو د ډي سي او د دې ځګي د انتظامیا او سپیشلی د کم چې زمونږه فورسز دي داغوی مو شکریا ادا کوو چې داسې میله دلته ولګوله. او د باجوړ خلک څنګه چې تاسو یې نه د لسو دولسو کالونه په کرایسیس جنگي حالاتو کې او داغوی د خوشحالۍ لپاره، نو تاسو دا مو بولتا ثبوت دی ټولې دنیا ته چې دلته امن دی او تاسو راشئ دلته انجوائے کوي. امجد صاحب، درته وایي دلته چې کومه ثقافتي میله لګېدلې ده، په خوانی سره ولې شوې مخکې تاسو دا چرته لیدلې او کنه پیله بار؟ نه، دا خو فرست ټایم تاسو ته ما وویل چې لکه دا پیل ازل دی چې په باجوړ کې، بلکې زما په باجوړ کې نو په دې ټوله فاټا کې به دا پیل ازل داسې یو میله لګېدلې چې هغې کې ټول مخکینی شیزونه چې کوم مونږ داسې شیزونه ویلدل چې دا مونږ په خپل ژوند کې نه ویلدلې، ځکه چې مونږ ته خپل د مشرانو هغه وخت را یاد شو. که تاسو وینئ ګاڼې د پکې دادا شه دی دادا شه دی، نو ډېر شیزونه مونږ ته دا رالل په صرف په د مشرانو نه به اورېدل، خو اوس مونږ په خپل نظر کې په خپل نظر باندې ویلدل. نو مونږ ډېره شکریا ادا کوو د ټولو محکمو چې هغوی دی کې عیسی واغیستله او که تاسو وینئ نو څومره دنیا مخلوق راغلی دی او ټول انجوائے کوي. ډېر مننه. ډېر مننه. تھینک یو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو نوم او د کوم ځای نه راغلي یاست؟ معلوم یوسف شاه دی او د توحید آباد نه راغلم د دې ځین. یوسف شاه وروره، دا راته وایي دلته په پیله ځل باندې ثقافتي میله لګېدلې باجوړ کې، څه درته محسوسیږي؟ ډېر عجیبه عجیبه څه دی ولیدل؟ بالکل، تاسو اول د میډیا شکریا ادا کوم چې تاسو راغی. لکه دومره اصاب کې اهم کردار دی، سیکیورټي عام کردار دی. زه خو لکه چې خوب وینم داسې راته ښکاري، در سو دا منظر تاسو وینئ تاسو ته به ښکاري. لکه ډېر د لوی شکریا ادا کوم چې دا امن دی، باجوړ کې امن دی، تاسو راشئ. لکه دا ټول دنیا ته یو پیغام دی. جی ډېر مننه. شکریا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو نوم سره؟ زمونږ نوم نعیم دی. او د کوم ځای نه راغلی یاست؟ یاره زه خو د نږدې نرم شانډۍ مول نه راغلی. نعیم صاحب، دا راته وایي دلته څه محسوسوي چې دې میلې ته رالی ثقافتي میله لګېدلې باجوړ سپورټس کمپلیکس کې؟ یاره مونږ خو ډېر ښکلی ماحول دی او ډېر انجوائے مو کړل، ډېره مزه کوي. باجوړ میناول ته نور کوم لوکل خلک دی اوس میسج ورکي؟ یاره مونږ دا میسج ورکو چې ډېر ښکلی ماحول جوړ دی او ټول خلکو ته راشي، نو ځکه چې دا زمونږ کوم قبایل چې دي تا لږ هر ټایم کې داسې موقع نه وي او دا پیل ازل راغلی نو چار سړی راشي انجوائے وکړي، ډېره مزه به وکړي. ډېره مننه. جی دی وخت زمنګ سره سکیورټي او اهلکار موجود دي. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تاسو نوم او د کوم ځای؟ زما نوم سردار حسین دی او د باجوړ سره تعارف لرم. باجوړ لیږي سردار صاحب، درته وې دلته چې کوم انتظامات روان دي د لیوی هغه څنګه دي؟ دلته خو زمونږ انتظامات ډېر کلی روان دي، انشاء الله داسې سر رکاوټ به نه راځي. دلته زمونږ چې کوم کسان دي، مونږ ټوټل کسان حاضر کړي دي او زمونږ د تحصیل خار لیوی افسر سهیل داغه کسان هم ټوټل حاضر دي، هغه د دې انچارج دی او بل چې کوم زمونږ کیواری په صوبیدار دی نائب صوبیدار سید الرحمان هغه هم حاضر دی په خپله، او انشاء الله چې د سیکیورټي به هیڅ رکاوټ مونږ ته نه راځي او چې هر څه یې مونږ به د هغه مخنیوی کوو او ځان به ورته پیش کوو. ډیره مننه سر. تھینک یو. مهرباني. سلامت رہے تو سلامت رہے میرے پیارے وطن تو سلامت رہے باغبان چمن تو سلامت رہے.
رہنا چاہتا ہوں۔ تہذیب کے تیزاب میں ڈال اپنی خودی کو، تہذیب کے تیزاب میں ڈال اپنی خودی کو، ہو جائے ملائم تو جدھر چاہے ادھر پیر۔ دا پختون کلتور دومره زوړ دی څومره چې د نړۍ دا تاریخ وخه